السلام علیکم فرندز ستړي مشئ د کوم وخت نه دی که ستاسو خیالي چې دا سایلنت لیټر یا د انګلیش چې کوم لیټرز دي هغه موږ ریډینګ کوو یا رایټینګ کوو یا ټیچینګ کوو نو په دغه وخت کې موږ ته په سایلنت لیټر کې ډیر زیات کنفیوژن وي. Silent letter have become a mystery while reading, writing or speaking English. When we are teaching or we learn English ourselves, it become a big issue. For example, which letter is silent and which letter is not silent. But friends, this mystery will be solved in this lecture. دا چې کوم مسله ده انشاءالله دا به په دې لیکچر کې مکمل کلیر شي. ویډیو په منځ کې مه سکپ کوئ او بالکل فوکس وکړئ چې سایلنت لیټر چې کوم دي نو هغه څه ته ویلی کېږي او سایلنت لیټر به موږ په کوم کوم ځای کې د دې خپل پرنسپلز دي رولز دي د اے نه واله د زی پورې ما تاسو له راوړي دي انشاءالله او هغه به انشاءالله تاسو ته په مکمل طریقه باندې کلیر شي. دا په سنګل نیشنل کریکولم کې د 5th کلاس په 4th صفحه باندې هم شته دی. د دې نه علاوه د عام سپیکر دپاره تاسو ته پته ده چې دا کوم سنګل لیټرز دي یا دا کوم سایلنت لیټرز دي دا کوم اواز نه ورکوي دا لیټرز چې کوم دي دا په انګلیش کې په هر طبقې دپاره که هغه ساینس دی که سټوډنټس دي که د پولیټیکل ساینس دی که د سوشالوجي دي که د هر سټوډنټس دي هغو ته د دې سایلنت لیټرز چې کوم وي نو هغه ډېره زیاته مسله وي. اوس ګورو چې سایلنت لیټر څه ته وایي، خو د هغې نه مخکې ستاسو نه یو وړوکی شان ریکویسټ دی چې چینل پلیز سبسکرایب کړئ او د نورو ملګرو سره خامخا شیر کړئ. زه یم نواب علي اکاش او تاسو یې سکول آف انګلیش لینګویج نه د سایلنت لیټرز چې کوم سیریل دی هغه. راځئ ګورو چې واټ از سایلنت لیټرز اینډ واټ از د امپورټنس آف سایلنت لیټرز. ښه نو فرست اف آل do not correlate with any sound. silent letter په څه ته ویلی کېږي؟ do not correlate with any sound. دا چې کوم ساوند دی silent letter هغه لیټر به موږ لیکو خو کورلیټ کېږي به نه د any sound سره، یعنی څه ساوندز وغیره به نه ورکوي. دویم نمبر پوینټ چې کوم دی نو هغه به څه رایټینګ وی ویل رایټ. موږ به په الفاظو کې چې کوم دی نو silent letters لیکو بټ not produce the sound، لیکن آواز به چې کوم دی نو هغه نه ورکوي. نیکسټ زموږ سره چې کوم دی نو هغه او د دې اهمیت څه دی، د دې د ټول نه غټ اهمیت چې کوم دی ډیفرنشیټ هوموفون. هوموفون هغه دغه ته ویلی کېږي چې سیم ساوند وي خو ډفرنټ سپیلنګ وي، نو دا به زموږ سره ډیفرنشیټ کوي. فار ایگزامپل زه تاسو ته یو ورډ ولیکم نو KNOW او یو نو، د دې دواړو یو شان ساوند دی. نو دا بیا موږ په دې کې که زه ووایم چې آی نو نو تا ته به دې خبره باندې پته لګي چې آی نو مطلب دا یې هغه کې والا نو وایي مطلب میں جانتا ہو یا زه پیژنم، او آی ډو ناٹ نو که زه پکې نو ووایم نو هم تا ته پته ولګېده چې یاره زه لکه نه پیژنم، خو که نو ټکې نو آی ډو ناٹ وانټ ټو گو زه نه ځمه. نو په دې کې نو چې کوم دی د دې دواړو په منځ کې موږ ته فرق وښوده چې هوموفون دي. هوموفون کې اواز چې یو شان ورکوي، سپیلنګ ډفرنټ دی، هغې ته ویلی کېږي. نو دغه پیدا ده چې موږ ته اواز اکثر د الفاظو چې کوم یو شان دي نو د هغې سپیل د ډفرنټ کولو دپاره اکثر سایلنټ لیټرز چې کوم دي هغه راغلي دي. هغه زموږ سواله د اے نه واله د زی پورې دي، خو موږ به صرف او صرف په دې لیکچر کې دوه وکړو، یو به یي اے او یو به یي بی. اے به په کم ځای کې سایلنټ وي او بی به په کم ځای کې سایلنټ وي. ډېر آسان او آسان سکلز مې راوړي، بیخي د هر طبقې دپاره، د هر سټوډنټ دپاره، د هر کلاس دپاره انتهایي آسان دي. بیخي صرف او صرف دغه یو پوینټ ولې زده کړئ چې اے به په کم ځای کې سایلنټ وي. اے if a word ends in ICALLY، کله چې دا ورډ په دې سیز باندې ختم شي ICALLY، هر لفظ چې په دې باندې ختم شي دا به څه شي؟ دا ای به سایلنټ وي. لکه مثلا زه وایم اټومې، دا دا وګورئ دی خپل اواز ورکوي. خو کلي که په دې ځای کې د ای چې کوم دی اواز ورنه که اټومیټیکلی ویلی کېږي څه ته؟ خود به خود، اټومیټیکلی خود به خود ته ویلی کېږي. دغه شان بې نه بې په دې ځای کې دا ساوند ورکوي خو ICALY دی موږ ویلي نو په دې ځای کې به دا ای چې کوم دی نو دا اواز نه ورکوي. بیسیکلي څه ته ویلی کېږي؟ بنیادي ته ویلی کېږي. دغه شان کیاټیکلی ګډوډ ته ویلی کېږي، ګډبډ ته ویلی کېږي. نو کلی په دې ځای کې بیا د ای چې کوم دی دی اواز ورنه که. دغه شان لاجیکلی منطقي ته ویلی کېږي. موږ چې وایو منطقي څه، په دې کې څه منطقي خبره نشته، لاجیک پکې نشته. نو لاجیکلی. دغه شان سپیسیفیکلی خاص طور پر
specifically خاص طور پر. نو یاد ساته چې په کم ځای کې هم ICALL راته نو د سی نه بعد چې دا کوم A دی دا به صحیح سایلنټ وي. دا به انشاءالله د A چې کوم هغه میسټي و هغه کلیر شو. اوس زموږ سره چې کوم دی نو دویم نمبر د B دی چې دا B به په کوم وخت کې زموږ سره سایلنټ کیږي. نو دې ته وګورئ B. If a word ends in MB, کله چې یو ورډ ختم شي په MB باندې M او په B باندې نو هغه بیا زموږ سره دا لاست B چې کوم دی دا به صحیح سایلنټ وي. لکه بامبو زه نه وایم بام وایم بامبو نه وایم بام نو دا سایلنټ شو. بم ته ویلی کېږي کلیم ختلو ته ویلی کېږي چل نه ختل باره چې یو څیز ته څوک خیجي چت ته خیجي غر ته خیجي نو کلیم نو دا B پکې څه شی شو سایلنټ شو. دغه شانتې زموږ سره کم دا B چې کوم دی دا پکې څه شی شو سایلنټ شو. نو ګمنځي ته ویلی کېږي دغه شان دی کنګي او کرام ټوکړې ته ویلی کېږي خاص کر ډبل روټي وغیره چې کوم ټوکړی دغه ته ویلی کېږي دا B پکې بیا دلته سایلنټ شو. دا ورډز چې کوم دي دا ټول ما هغه ورډز راوړي دي چې کوم کې B سایلنټ دی. او دغه شان ډام چې کوم دی نو هغه څه ته ویلی کېږي ګونګا ته ویلی کېږي. بې زبان چې کوم سړي ژبه نه چلیږي یا د کوم انسان ژبه نه چلیږي نو دا B پکې څه شی شو سایلنټ شو. دغه شان بل زموږ سره دی لیم چې کوم دی میما ته ویلی کېږي د دې ګډي د ګډي بچي ته ویلی کېږي. او دغه شان دی چې کوم دی بولا آدمی ته ویلی کېږي یا مسکین یا ناپوهه کس ته هم اکثر دا لیم چې کوم دی LAMB لیم نو دا B چې کوم دی دا سایلنټ شو. دغه شان دی LIMB لیم چې کوم دی نو دا عضو ته ویلی کېږي د وجود یوې حصې ته ویلی کېږي. دا جدا کولو ته هم ویلي خاص کر د وجود دا حصې یا د پارټس چې کوم دي دا جدا کی دغه ته هم ویلی کېږي. او دغه شان معاون مددګار ته هم ویلی کېږي. دغه دوه درې معنی دي او زموږ سره دی دا څه شی سایلنټ. دغه شان دی نام زموږ سره چې کوم دی ټټر نه یا د خپه چې اوده شي دا میږي شي دغه ته هم ویلی کېږي. بهس ته هم ویلی کېږي ټټر نه NUMB ټټر نه بهس کول دا خپه چې اوده شي او میږي کېږي دغه ته ویلی کېږي. یا د یخنۍ نه چې کوم سړی یا کوم انسان چې کوم دی هغه رپېږي او دغه ته هم ټټر نه ویلی کېږي. خو دا B چې کوم دی دا څه شی دی سایلنټ دی. سکام سر جھکانا سکام مین سر جھکانا مطلب سر ښکته کول نو په دغه کې هم دا B چې کوم دی دا څه شی دی سایلنټ دی. او دغه شان دی زموږ سره چې کوم دی نو بل تام چې کوم دی قبر ته ویلی کېږي نو دا هم ادرې ته ویلی کېږي دا چې کوم دی دا څه شی دی سایلنټ دی. او دغه شان اوم چې کوم دی رحم ته ویلی کېږي کوم بچهداني فیمیل کې چې کوم هغه ته ویلی کېږي نو دا هم پکې څه دی سایلنټ دی. ها د دې نه علاوه B په نورو ځایونو کې هم سایلنټ دی. مثلا in a few words before T کله چې په لاس کې T راشي د هغې نه مخکې چې کله کوم B راشي نو هغه څه وي هغه به B به سایلنټ وي. لکه وګوره په دې ډاوټ کې دا اخیره کې T راغلی د اخیره د T نه مخکې چې کوم دی دا څه شی راغلی B دی. ډاوټ شک ته وایي نو ډاوټ موږ نه وایو بلکې ډاوټ وایو دا څه شی شو سایلنټ شو. دغه شان دی ډیټ ادار قرض دغه ته چې ویلی کېږي نو د اخیره کې T راغلی د T نه مخکې چې کوم B دی دا به سایلنټ وي. او دا بل چې کوم دی سټل غیر واضح ته ویلی کېږي هغه څیز ته ویلی کېږي چې هغه ناټ obviously غیر واضح نو دا چې کوم دی د دې T نه مخکې چې دا کوم B دی دا هم سایلنټ دی. موږ نن په دې ویډیو کې وکړل سایلنټ لیټرز. اول موږ سایلنټ لیټر وپېژانته چې دا به څه ته ویلی کېږي. دا موږ دومره پورې وپېژانته چې سایلنټ لیټر ویلی کېږي دا به ساوند چې کوم دی نو هغه نه ورکوي او لیکلی کېږي به لازم نو دغه ته به موږ څه وایو دغه ته به موږ سایلنټ لیټر وایو. یعنی never correlate with any sound دا به د یو ساوند سره چېرته هم نه کوریلیټ کېږي خو دا به سپیل کېږي. یعنی د دې سپیلنګ چې کوم دی دا به موږ لیکو د دې مقصد یا پرپس به څه د دې مقصد یا پرپس چې کوم دی نو هغه به دا چې دا به ډیفرنشیټ چې کوم هوموفون دی یعنی هغه الفاظ چې اواز یو شان ورکوي او مینینګ یې چې کوم دی نو هغه څه شی سپیلنګ یې چې کوم دی نو هغه څه شی دی بدل دی نو په دغه وخت کې بیا موږ کنفیوز کېږو. نو دغه ته هم د دغه دپاره د دغه مقصد دپاره موږ څه کوو استعمالو. بیا موږ وویل چې د A نه واله د Z پورې به دا موږ 1 by 1 کوو. موږ صرف په دې ویډیو کې یا په دې لیکچر کې چې کوم دی نو هغه صرف او صرف چې کوم دی هغه 2 کوو یو مو وکړو A او یو مو وکړو B. په A کې موږ دا خبره وکړه چې ICALLY آی کلی نو دا C نه چې بعد کې کوم A راشي لکه مثال په طور بیسیکلی کیاټیکلی
دغه شان دی زمونږ سره چې کوم دی نو اتوماتیکلی دغه شان دی لاجیکلی دا سی نه بعد چې کوم دا ا دی دا به څه شي دا به سایلنټ وي. بیا زمونږ ویل چې زمونږ سره چې کوم بی دی بی به په کوم وخت کې سایلنټ وي، بی به په هغه وخت کې سایلنټ وي چې کله په لاست کې بی راشي او د هغه نه مخکې ام راشي، یو ټکی په ام بی باندې ختم شي، یو لفظ چې کوم دی هغه په ام بی باندې ختم شي، نو دا لاست دا بی چې کوم دی نو دا به څه شي سایلنټ وي. لکه زمونږ سره کلیم شو، ټام شو، لیمپ شو، بوم شو وغیرہ دا مختلف ورډز چې کوم نو دا زمونږ سره به سایلنټ وو. د دې نه علاوه بیا زمونږ سره چې کوم دی نو بل مونږ دا خبره هم وکړه چې کله په لاست کې ټي راشي نو دغه ټي نه مخکې چې کوم بی راغلی دغه به سایلنټ وي. لکه مونږ وایو چې ډاوټ دغه شان دی ډیبټ کې مونږ بی لیکلی دی خو مونږ ډیټ وایو یعنی قرض. نو دا چې کوم دی نو زمونږ سره نن د سایلنټ لیټرز سیریلو که ستاسو ویډیو خوښه شوي نو خامخا د خپلو ملګرو سره شیر کړئ، خاص کر د سنګل نیشنل کریکولم والا چې کوم سټوډنټس دي یا ټیچر دي د هغو سره خو لازم شیر کړئ، ځکه چې په 4th صفحه باندې په اولي چپټر کې دا ټاپک چې کوم دی نو هغه ډېر زیات په ډیټیل باندې دی او دا د هر کلاس د هر سټوډنټ د هر ټیچر چې څوک هم انګریزي وایي د هغې لپاره ډېر زیات ضروري دی او دا یو میسټري جوړه شوې ده فار لانګ ټایم. اگر چې په دې باندې ډېر کار هم خلکو کړی دی خو زموږ په پښتو کې په ډېر کم کار شوی دی، نو موږ دا سوچ وکړو چې موږ په دې کې باندې په پښتو کې کار کوو. نو خو ستاسو نه به دا زما ریکویسټ چې دا ویډیو چې کوم دی نو ټولو پښتنو ملګرو ته ورسوئ چې هغو ته په دې څیز کې مسله پاتې نشي او چې کوم د هغوی کوم د سایلنټ لیټر چې کوم ایشو ده هغه به انشاءالله په دې ویډیو سره کلیر شي. موږ نن دوه وکړه، انشاءالله دا نور چې کوم دي دا به هم آهسته آهسته یا په قلاره قلاره باندې کوو. که بیا هم ستاسو څه کنفیوژن یا کوم سجیشن نو هغه ماته په کمنټس کې راکولی شئ. تر نیکسټ ویډیو پورې مال راکړئ، اجازت.